بسم الله الرحمن الرحیم د خپل وطن په خصوصي خپلونه کې زم ستاسو قربا شه ځانوید او زما سره بخوا کې عصمت علي اخون او بزربي بختنیان موجود دي عزتمند کتونکو دا وغزه په ودودي حال کې موجود یم ګران کتونکو په ودودي حال کې د سواد په هنتون اولنې کانوکیشن دی په کومه کې چې ګریډویټس دا د غوډی ګرانی ورکي سواد په هنتون چې دی هغه په 2010 کې کولاو شوی دی سبق باغه کې ویل شروع شوی دی او په 2016 کې دغه اولنې کانوکیشن دی هغه کانوکیشن موږ راغلی د خپل وطن ډاٹ کام د طرف نه یو کتاب ډالې کوم چې دغه نوم دی دیوال سره خبرې شاهین بونری لیکل دی عزتمند زمونږ دا پروګرام مقصد دا دی بری خپل ونګي چې مونږ دغه کتاب هغه سټوډنټان ته ډالې کو دغه د انعام سره سره چې هغه راتلونکي وخت کې د پښتو د پرمختګ لپاره علي زلو کی مونږ تاسو خپل پروګرام مخ پر وړاندې بوزو مونږ سره راځي موږ سره دا کوم ملګری چې ولاړ دی مورالي صاحب دا ګولډ میډل چې دی او دا کم چې تاسو دا په غاړه باندې نه اول خو له زو د خپل وطن ډاٹ کام د طرف نه دا ډخه مبارکي ورکوم چې هغه دا ګولډ میډل چې دی هغه په پښتو کې واغستو راځي چې هغه په دغه حواله سره سوي السلام علیکم سلام ورور ډیر ډیر مننه ډیر تشکر موږ لپاره کار دادی چې یاره مورنۍ ژبه خصمانه دغه روزنه کول زموږ د ټولو مشترکه ذمہواری ده او دا زموږ د لپاره پکار ده چې رمن نور علمونو زده کو خو خپل ژبې ته خپل کلتور ته دې شاکو نو او دا ضروری خبره ده چې سړی کم نه کم چې خپل ژبه باندې پوه لري خپل دغه کې ډیگری والی دا زموږ لپاره د اعزاز خبره ده چې د سوات یونیورسيټي اولنې کس زما چې په اول کال چې یونیورسيټي کله سټارټ شوی نو اولنې ګولډ میډل ما په پښتو ژبه کې اخیستل دا زموږ لپاره د اعزاز خبره ده او د رقام لپاره د ولست لپاره د مرګر په یار دوست لپاره زبا د خپل ټول ټیم د خپل وطن ډاٹ کام دغه خطا سوله مبارکي درکوم دا یو کتاب هم ډاله کوم جی زما نوم شایسته حکیم دی او د سوات یونیورسيټي میډیا اینڈ کمیونیکیشن ډیپارټمنټ سټوډنټ یم زنه ډیره زیاته خوشاله يم ځکه چې زما د مور پلار دا زما د مور پلار دواګانی وي او زما د استادانو مهنت سیلوا چنن او زما د دوو کالو د هغه مهنت سیلوا چنن زدل ته ولاړ يم ما د زما د دوو کالو د مهنت هغه سیله میلاو شو ډیره زیاته خوشاله يم او بیا د پدې ډیره زیاته خوشاله يم چې ما چې کم زما چې کم خواهش و ما وی چې په شوبې صحافت کې مخکې لاړ شم هغه کې مانن زما غرمان پوره شو تاسو ته موږ د خپل وطن کتاب ډالې کوم ډیره مهرباني ثانک یو زه د جرنالیزم اینڈ ماس کمیونیکیشن سټوډنټ یم برکت علی ناصر مینوم دی او په دې کې موږ ته ډیگری ملاو شو نو یقینا دا زموږ د زده کوونکو د پاره دا یو غټه مرحله چې هغه خپل ډیگری واخلي او دا غي نه پس خپل پروفیشنل فیلډ ته یا پریکټیکل فیلډ چې دی هغه ته راوځي چونکې زموږ دا فیلډ چې دی چې یقینا په دې کې فیلډ ورک زیات دی نو دا هغه زده کوونکو د پاره دا یو ډیره مهمه مرحله چې هغه زیات وخت چې دی هغه فیلډ ورکړي نو دا یقینا یو غټه مرحله و چې الحمدلله په خیر خیریت سره تېر شو ستاسو دی مبارک شي ستاسو ډیگری او د قام خدمت دا زموږ یو ملګری دی شاهین بونری هغه په پښتو کې یو کتاب لیکلی نو هغه ویل د پخپل باندې لټریچر لټریچر تاسو ته پته چې هغه د پښتو سره دغه دغم نشته په انګلیش کې کړه ده نو دا په هغه په پښتو کې لیکل زموږ مقصد دا دی د موږ یو ویب سټ د خپل وطن ډاٹ کام دا غیر طرف نه د تاسو ترډلې کو چې تاسو هم وګورئ او خپل مرګرو تم دا وخه او هغه هم وګوري چې سز د کولتي یا مخکې سکولي چې هغه ته میسج فارورډ کړي ډیره مهرباني ډیره مهرباني ثانک یو زمانو محمد اقبال لزی او سکه دی ماستر ما انوایرنمنټل ساينس کې ماستر وکړم او ډیگری می حاصل کړه نو دا یقینا یو خوشاله مقام نه زموږ ټولو د پاره او موږ کوشش به راځي موږ کوم علم حاصل کو دا نورو ته وخیو او خاص کر د انوایرنمنټ پروټیکشن لپاره چې صحیح هغه موږ وکړو مهرباني مننه تاسو د مبارک شي ډیگری شاهین پونیری یو کتاب دی پښتو دیوال سره خبرې د خپل وطن ډاٹ کام د طرف نه تاسو ته ډالې کو چې تاسو مو او نور ملګرو ته مخه ډیر زیات اکسایټډ فیل کوز چې دا یو پاینیر کنیکټیویټی جو په سوات یونیورسيټي کې هغه شو او موږ دې ډیر زیات انتظار اوس موږ ماستر ډیگری واغستا ان شاء الله ام فیل ته راځه او ډیر زیات خفیل کو تاسو موږ خپل وطن کوم ویب سټ چې دا غوي دا خبره تاسو ته یو کتاب ډالې کوم تاسو به منزور کړئ مهرباني ثانک یو سو مچ ثانک یو سو زما نیلا ابنم نے سوات اوسیدونکو هم او ډیپارټمنټ او انوایرنمنټل ساينس سره می تعلق ته جی ډیپارټمنټ انوایرنمنټل ساينس کې زما فرست پوزیشن د وژنه ما ته ګولډ میډل ملو شو زه ډیر زیات خوشاله یم دا زماره پیرنټس زما د استادانو داغه د مهنت نتیجه ده چې زنن دې مقام تر رسیدم زما فیوچر دا پلانز دي چې زه غواړم چې زه نور سبق ویم زه ایم پیل وکم زه پی ایچ ڈی وکم او چې ان خپل
قوم د وطن د دې پاکستان خدمت وکم او د دې نوم روښانه کم. جی دا زو د خپل وطن ډاٹ کام دا اړه تاسو ته زو دا ډلې کوم دا د پښتو یو کتاب دی او تاسو به وګورئ جی کوششونه وکړئ چې په خپل تعلیم سره سره د خپل مورنۍ ژبې پښتو هم لږ خیال پدې کې وساتل شي. بالکل ډېره ښه خبره ده چې زمونږ د پښتو چې دا ژبه ښه اوچته شي د دې نوم په انټرنیشنل سطح باندې راشي موږ به د دې کوشش کوو. تانک یو سو مچ. یو جهان مننه جی عزتمند سي خپل وطن ډاٹ کام او زمونږ د ټیم د طرف نه تاسو ته مبارکباد چې تاسو ډیګري واغستله. کم سبجیکټ کې واغستله؟ مایکروبایولوژي. تاسو نوم څه ده؟ انیلا اکرم. تاسو څه محسوس کوئ؟ زه خو ډیر ښه فیل کوم ځکه چې زمونږ دا فرسٹ کانوکیشن دی. وی آر پایونیر بیچ او سر زمونږ دا کانوکیشن دومره حالات خراب دي هغه باوجود زمونږ دلته کانوکیشن وشو نو اټس مینز ا لاٹ فار اس. مننه خو د قام او د وطن په حواله ستاسو پیغام څه دی؟ سر زه خو بدغه وایم چې زمونږ څومره هم چې نیو جنریشن دی هغه پکار دی چې سر هغه ایجوکیشن سایټ ته لاړ شي او دغه شانتي ایجوکیشن دی ایریاز کې څنګه چې زمونږ سره سواد دی دی ایریاز کې زمونږ سره ایجوکیشن ډیر شاته دی ایز کمپیئر ٹو ادر سیٹیز. نو سر دیره پکار دی چې دوی د سټڈی کې مخکې راشي ان سر خپل وړو ته دا انکریج کوي چې هغه نور سټڈی کوي ځان لا او سر دغه پیغام دی چې دغه شانتي نور کانوکیشنز او نور اوکیژنز دې سره شي چې باغی کې مونږ ټول حصہ واخلو. مهرباني زموږ مقصد د پښتو د ژبې دی او د خپل وطن دی. نو زموږ یو ملګری شاهین بونیری سي دی په انګلیش کې په لټریچر کې هغه ماستر کړی دی چې د پښتو او د انګلیش د یو بل سره د سرناړو څنګه ستاسو او د پښتو تړون نشته. نو موږ دا غواړو د خپل وطن ډاٹ کام د طرف نه تاسو ته ډالۍ کوو چې دا تاسو په خپل عمل ولای خپل ملګرو ته موایي. زمان امان اللہ دے آزاد یونیورسٹی آف سوات میڈیا اینڈ کمیونیکیشن اسٹڈی ڈپارٹمنٹ اسٹوڈنٹ ایما زون ڈیر زیادہ خوشحال ایما چی منگ دا ڈگری واغستہ زکہ چی زمنگ دا فسٹ بیج ہو فائنل ایئر منگ دن آگے کانوکیشن فسٹ کانوکیشن منگ دا ڈگری ملا شوا منگ دن ڈیر زیادہ خوشحال ہو. جی فیوچر کی مصاب پلاننگ دے سو فیوچر کی انشاءاللہ زما ایم پیل وکوم انشاءاللہ کدل د سواد کلن شو گا غی عرض چ انشاءاللہ وکوم زکه چ منګه د میډیا سټوډنټان یو نو منګ با ترو د میډیا بازار د خلکو خدمت کو ډیر بخته ریکا انشاءاللہ. جی تاسو وزیر خپل وطن داړه تاسو کتاب ډلې کوم تاسو به قبول. زما یاسین اکبر نوم دی. زما ګریجویشن بیسیکلی ډیولپمنٹ سټڈیز کی دی کم چې سوشل سائنسز ریلیټډ او مونږ اولنی فرسٹ بیچ کم چې 2010-2014 نو دا ډېر ښه فیلنګس دي چې فرسٹ ټایم اولنی کنوکیشن کې اولنی بیچ هغه مونږ یو نو ډېر گریٹ فیلنگ دی. او بیا فرسٹ ټایم یونیورسٹی ته غټ پروګرام وکړو ایونټ وکړو نو آئی تھنک دا زموږ لپاره لایف اسپیشل مومنٹس دي. په حیثیت د پښتون جی د قام او د وطن په حواله باندې جی هغه خلکو ته څه ویل غواړي کوم چې د یونیورسٹیانو د کالجونو سره ریلیٹڈ نه دی منسلک نه دی هغه په هغه کې سبق نه وایي؟ اصل کې د پښتون چې مونږ کله ډیفینیشن کوو نو زموږ په مینټلټی لیډر کې یو بچا خان راځي کم چې هغه یو ښه لیډر و هغه په هغه 1960 بلکې هغه ویدو چې فیمیل چې دی د پښتون قوم چې کوم زنانه دي د پکاره چې دی ایجوکیټډ دي ځکه چې د فیملی دون راغیږي. بل یو زمون پختون قوم کې دار چې زمون موست فیمل چې دغه ان ایجوکیټډ پارټ کې وذ کلچر ریزिस्टنت او سوشل کلچر دوجي او هغه خلک کم چې ایجوکیشن کې نه دي نو مونږ له پکار دي سپیشلی کم چې ایجوکیټډ کسان دي کې هر زموري نه پکار چې مونږ ګورنمنت ته پریدو بلکې سمه سکیږي زمون نه ایز انډیویډوال مونږه خلک سپورټ کو او هغه دی فلټر ورځ چې دا یو رڼا ده او دا ټول ته پکار دي. مننه د خپل وطن ډاٹ کام د طرف نه اولنې قدم د پښتو کتاب د شاهین بونیری لیکلې کتاب تاسو ته ډلې کو تاسو به هم ګوري او خپل ملګرو باندې به هم ګوري. زرو ان شاء الله. ثانک سو مچ. قدرمند کتون کو تاسو نن زموږ خصوصي فورم وکړه ته بده کې چې کوم سټوډنټانو د مختلف ډیپارټمنټ کوم سټوډنټانو هغه ته ډیګرا نیم ورکړي هغه ډیر خوشاله هغه چې کوم په مستقبل کې کوم فیوچر پلانینګ دی هغه زموږ سره ډیسکس کو او زموږ د خپل وطن د اړه چې کوم کتابونه مونږ هغه ته دا ورکړو مونږ هم کوشش کوو چې کوم د نیو سټوډنټان چې کوم هغه د مستقبل لپاره څه کوي هغه ته لپاره مونږ داسې د پښتو ژبه چې کوم د مونږ خپل وطن ډاټ کام د خپل پښتو ژبې لپاره کوشش ته پرمختګ دی مونږ به داسې کوشش کوو داسې مختلف ډیپارټمنټ کې داسې مختلف ایجوکیشن ادارو کې د ښاڼې خپل کوشش جاری وساتو. زمونږ د کوم کوبري زم فورم پای ترسي د فورم پور خپل قربا شزانوي او خپل وطن ټول ټیم لپاره اجازه د لوی الله پامان.